نوم نو ویلا سره او دې قسم دلبره دومره راته ګرانې ښکلي نوم دې اخلم سم د بسم الله سره دې قسم دلبره دومره راته ګرانې ښکلي نوم دې اخلم سم د بسم الله سره او استاد حسن ته څوک رسیدي نشي د زړه سر دې رانه یوړ د خندا سره د نبی علیہ السلام صفت چه دی نو دا نو څوک سر ته رسول شي او نبی ورسي الله دې د نبی علیہ السلام په محبت کې زمونږ استاد هردم ناست نصیب کړي دینه بعد چې موږ دا پروګرام د چا مبارک جوړ کړی دی جناب مولانا عبدالباقی صاحب تشریف وروړی دی هغې به تخواست کوو چې راشي او تاسو ته د زرینو خیالات اظهار وکړي هغې کې فایده دا ده چې ستا په دې اوږو کمې فرشتګان ناست دي نو هغوی وایي چې الله دې تعالی هم داسې خیر درکړي تاسو د مسلمان رور په ګټې خوشحالیږي دوه تنانو او خوشحالیږي سبحان که مونږ خوشحالي دی مونږ به داسې خوار د ایمې په قرضداري نو الله دې زمونږ د حق خبرې زړه ته کوزي کړي لږ درود شریف په اخلاص ووایي چې الله خوشحاله شي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سبحان الله الحمد لله الذي أرسل إلينا رسولا عربيا أمينا صادقا مصدقا هاشميا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله عبداللہ ابن مسعود سے فرمائی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ مبارک فرمائی داد نبی علیہ السلام جلیل القدر صحابی دی ما تم توجہ دا داد نبی علیہ السلام جلیل القدر صحابی دی داد زوانین و دا باڈین دیر نرین رچ کیو دبلا پتلا ورطا منگوالو دا دمر نریو چی یوریزی نبی علیہ السلام لا مسواک شریف روڑو صحابہ کرام ورطا دا اغا اونی لخت را ٹیٹا کا چی اغا اونی دا تپریخو نو دا دمر دا زوانی نسپکیو چی اغا اونی زان سراو خیجو نبی علیہ السلام لا صحابہ کرام شنر آگا دے خندانا صحابہ کرام والی خاندی ورتوائی دا اللہ محبوبہ خندارا لذکر ازی چستا غلام سرنندہ سے چلو شام منگ ورتا لخترا ٹیٹکا شاخ مورتا ٹیٹ کو صحابہ کرامو بم خوشتبی کو لکن کنا بے کول
خو زمنګ او ستاسې خوشطبي چې چا سره کو دلا دوسا پلانیه ډینګړیه خپه نشي جي داسې د پښتنو ګپ دی کن وستا داسې حکم وستا دا نه کنزل چې په ګپ کېم کې څومره ګناه چې په غصې کې دا دک شانتي ګناه په ګپ کېم دا یا ساتي مسلمانانو پیغمبر علیہ السلام میں فرمائی چا چې دو تنانو کنزلی شورو کې کنزلی نو دی کې بډیر ګناه چاته ملاویږي نبی علیہ السلام فرمای چا چې د دې کنزلو آغاز کړي ډیر ګناه به هغه ته ملاویږي الله دې مونږ او ساتي امین وایي بعض خلک دا کنزلې ډېرې کوي شته کنه نبی علیہ السلام له یو صحابي راغه وای دا الله محبوبه شرح ابو داود لیکلی دي وای دا الله محبوبه ز کنزل ډیر کوم خلیله می کنزل راضی مبارک توی قربان سه علاج او دارو را توخایا مدنی جانان ورته او فرمایل استغفار ډیر وایا دا د اغه د پاره دارو دی کنزل بدر نه ای دي سبحان الله عبداللہ ابن مسعود سے اونی ویزان سربر او خیجولو مبارک او فرمایل آو د ځوانۍ او د باډۍ خو دا حال دی خو د میزان پتله کې دومره دروند دی که یو طرف ته عبدالله ابن مسعود واچي او بل طرف ته ورسره د احد غر په تول کې واچي نو زما د قسم په خدای د احد د غر نم ډیر دروند دی دا عبدالله ابن مسعود سے فرمایي څه فرمایي دا وی چې ما مې د نبی علیہ السلام نه اوریدلی دي چې سلور زینو ته اسې کتل عبادت دی سو زینو ته قربان یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اگا کم دی منگتا آیا مدنی جانان میں فرمائی دم اور پلار مختقتل عبادت دے دا سے ظالمان نوجوانان الکان مولید چه پا لگے لگے خبر تماچا راوالی مورولی پلارولی بیگام پاکی یو بدبخت راگلے پولیس ورللا سنت تڑیلی وی دا مور پلار وشتی دی پلاری پٹکی مردے و موری تشویشناک حالت کیے دا سی بچے بم دا خدای نا جنتو نا غواری دا خدای نا بخورز غواری ظالم دی مور پلار تسمر پزارو منتونو دا اللہ نا بختے خدای مال زوی راکی خدای مال بچے راکی چی بچے دا ورلور کنو دا حال شو چی اغت ما چرا خلیو پا مور پلار باندے ڈزی کئی اللہ مدد دا سی بچو نو ساتھ دا یا ساتھی مسلمانانو علا بدا دا سی بچو نا پامان کی گئی که دا اخپلو بچون عزت اغشتل غواړي چې زمونږ د قدرو کی زمونږ د احترامو کی نو د سکول په انګلیش کې دا خبرې نشته دی چې د مور پلار قدر کوي په کیمستري کې دا خبرې نشته دی په بیولوژي کې دا خبرې نشته دی په فزکس کې دا خبرې نشته دی صاحب مبارک په خیر راغلی خیر دا یا ساتھی مسلمانانو پر ریاضی کی دا خبری نشته دے کہ دا مور پلار قدر ورتخائی نو دا دینی مدرسی ورتخائی کہ دا مشر آداب ورتخائی نو دا مدرسی ورتخائی کہ دا رونو خویان دو مین و محبت و شفقت ورتخائی نو دا مدرسی ورتخائی زویم چی پا دی مدرسی کی لوشی نو انشاءاللہ دا مور پلار بم تابیداروی خونا دا سی مدرسو پا غیگا کی او دا سی مدرسو پا لپیٹ کی چلوشی چی اغا دا اہل سنت والجماعت مدرسوی اغا طریقت و شریعت سر منسلک مدرسوی نو انشاءاللہ دغ بچی بیا دا مور پلار دیر قدر کئی اللہ دی زمانگا استاسی بچی ٹول دیندار کی عبداللہ ابن مسعود سے مبارک فرمائی چی نبی علیہ السلام فرمائی اولنے نمبر دا مور پلار مختقتل عبادت دویم نمبر جناب رسول اللہ مبارک میں فرمائی وی بیت اللہ شریف تا اسکت العبادت دے سبحان اللہ یو طرف تا کیناستی بیت اللہ شریف تا گوری استا عمل نامکی اللہ عبادت لکی او دریم نمبر جناب رسول اللہ میں فرمائی چی یو مومن مسلمان رور سر ملوشی
اگر تا پرون تندی باندې سلام علیکم کی داغ مخت گوری دد مخت قتل میں عبادت و ثواب دے مسلمانانو جناب رسول اللہ مبارک میں فرمائی سبحان اللہ دو مسلمانان را روان دی یو بل سر ملاو شو اللہ پا دوی باندے پا دغا ٹیم کی سل رحمتو نکی سو رحمت خوچ دا یو بلنا یو طرف تا تیرنش سلام علیک یو بل توکی مصافح یو بل سروکی جناب رسول اللہ میں فرمائی پدوی باندے اللہ سل رحمت نکوی قربان یا رسول اللہ یو پکیڑم بے شوے دے بل پکی رستے شوے دے پدیڑم بی باندے سمر گئی پرستی باندے سمر رحمت گئی جناب رسول اللہ میں فرمائی چھ سوک سلام کے سبقتو کی پا اغ اللہ لسکم سل رحمت ورئی او چه سوک رستواله او کی پاغ لس رحمتو نوروی سوک چه مخکواله او کی پاغ باندی لسکم سل رحمت راوری سوک چه رستو پاتی شی اغ باندی وی لس نور و رحمت راوری نو مسلمان سره چې پرون تندی میلاوش بے وجهن طلیق پرون تندی باندې شرح ابو داود کی مولانا لیاقت علی رضوی سے لیکلی دی چې عبداللہ ابن مسعود سے فرمائی دریم نمبر چې مسلمان رور سرا بعضو کتابونو عالم دین لکلے دے چې عالم دین مختقت العبادت و ثواب او سلورم نمبر جناب رسول اللہ علیہ السلام میں فرمائی سوک چھ دا قرآن مجید مختا اسی گوری تلاوت نا تلاوت چھ گئی اغا خو بیا نور اجرون و ثوابون دی بیا تلاوت دا یا ساتے دا دا پا او دس کی دے دا تا پا یو حرب باندی پینزی وشنی کئی ملاوی گی تلاوتی پا منس کی دے خدا منس پناستی باندی بغیر دا عذر نکی پا یو حرب ورطا پنزوس نے کئی ملاوی گی تلاوت پا منس کی کئی حضرت علی سے مبارک فرمائی خدا منس پا ولانا باندی کئی دا پا یو حر باندی سلنے کئی ملاوی گی دا منس پا جمع کی کئی او دا تلاوت پا جمع کی کئی دا بیا پا یو حر باندی اوی سوانے کئی ملاوی گی دا تلاوت پا حرم شریف کے کئی حساب او کئی بیا مسلمانانو سول پا 1 لاکھ کے ضرب ور کئی دا پا یو حر باندی بیا 1 کروڑ نے کئی ملاوی گی سبحان اللہ دا سیزا ثوابون بده نورم دیری دا قرآن مجید مختقت العبادت امام مالک رحمت اللہ علیہ مبارک نے امام مسمودی رحمت اللہ علیہ تپوس کئی امام مالک سیب دا زنکدن پا حال کے دا تکم خلق اولی رولی وی ٹول راتا دا پکڑو خاوندان طلباء کرام و علماء راتا مخ کی گرزی را گرزی بیا مبارک او فرمائل چی حضرت ربیعہ رحمت اللہ علیہ فرمائل دی چی چا دا یو مسلمان دینی مشکل شاعتا کا یعنی دینی مشکلات ورلحل کا قرآن مجید نو ویلی او دور تا قرآن مجید اخولو دک شانت احادیث ویل او دلراغو دور تا دا حدیث و کتاب اخولو فقہ ویلا دلراغو دور تا فقہ اخودلا دا اغا دینی مشکلات حل کا وی اللہ با دا پا عمل نامہ کی دمر اجر و ثواب اولی کی لکد چے پسل و غزاگانو کی شرکت کرے گی سبحان دی علماء تا دیر اجر ملاوی سوک چه ور سر دا سبق وی دی تا دیر اجر ملاوی سوک چه تعاون او امداد کئی اگوی تا دیر اجر ملاوی اللہ دی دا مدرسہ کامیاب کی بل ظلم راغلیو دا دیوالون دمر ویلی شیویو کال پس بیارا ہو تاسو لکه چاڑو سزکات او خیرات او باسی نا کنا او باسی او پخپل پی باندزان لوڑا موڑا روڑی نا دک شانتی زکاتونا خیراتونا روڑی دی استاز لے ورکوی چه دا دی مدرسی لقبول کا نو اغبا قبلی اوم ستاسو بچی برازیو دی که بسبکونا وی دا فیضان بجاری وی انشاءاللہ ترکمی چی دی که دا خخت لگی دلی ترکمی چی دی که دا سیخ لگی دلی ترکمی چی دی که ستاسو پا پیسو سیمت اگشتی شوی شگ و باجری اگشتی شوی نو یو ثواب ندے تر قیامت با پرشتی لگیوی استاسو پا عمل نامی که با ثوابو ندی کی سبحان الحمدللہ دیر خکل محفل دی
د قرآن مجید محفل لے دا سے محفل لیا ساتے مسلمانانو در رحمت پرشتگان راز اللہ مددا سے محافل نصیبہ و گرزی مسلمانانو پیغمبر علیہ السلام مبارک لیو بیمار چارا وست سیرا وست آغا بیمار دا ٹینشن دا مازغو بیمارو قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمت اللہ علیہ پا تفسیر مظہری کی لکلی دی او نورو کتابونم دا خبر لکلی دا بیمار ورسرکینو لو قربانوی پا دا دم واچوا سو واچوا تاسو دم منی که دمگری لدا اخپل خوخی نسوک لشل روپی ورکی اغم جائز دی اغی کم سو گناہ او حرج نشتا دی خدایا ساتے چی دا دمگر اخپل لیمٹ مقرر کی چی زما بیا شکرانی کے خلل رازی زما بیا اجازہ خرابی گی نو دا گپ لگی دا سا لگی دا سے مکوا تالا اللہ درکڑی دی دا مریض راغو دا غریب دے دا فقیر دے کمزور دے واپس ور سراسی مثال خبر کوم دتلو کرایا نشتا یو سل 200 دا پا جیب کے وروا چوا دا سنا یواز یا غشتل ثواب ندے دا اللہ پنم ورکولم ثواب دے تاسو پوشوے کن نور کا دمگری لا سوک دا خپل خوخنا اللہ دیو کی چی دا کراچی دا بخو وادی دی ورد دا لاہور دا بخو دی ورلوالی خود خپل خوخر دمگرے با دا چاگریوان تلاس نورا چی چی صادر میں در نیسار کزا پیسی روڑا بیا با در لدا در کر دا سی دمگری پا خلکی اثر وی دا یا سادے نبی علیہ السلام مبارک لئی بیمار را وستورتوی دا اللہ محبوبہ پا دا دم واچو جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مبارک سرخوا کی امدغ عبداللہ ابن مسعود سے بناستو ورتوی عبداللہ ابن مسعود پدی مریض باندی دموا چوان عبداللہ ابن مسعود سے برستوی ما ترانیز دیشان مبارک شنڈی اخوزول یو دمریض پسر لاس کی خودا چور چوفی بی باندی وکا اغا مریض پا ویختو کی گتی والی بٹنی واج